مایکروسافټ آوټلوک پروګرام ته ښه راغلاست. نن به ګرانو زده کوونکو موږ تاسو په مایکروسافټ آوټلوک کې ایمیل زده کوو چې څنګه موږ تاسو یو ایمیل چاته کوو، سیګنیچر سره کوم ته کوو، لوګو پکې سره کوم اضافه کوو، اټچ فایل پکې سره کوم ته کوو، همدا رقم د بزنس کارت سره کوم اضافه کوو. نو راځم ایمیل ته. ګوره هر هغه ما ګور دوه ایمیل دلته پکې را کړي دي، کنفیګر کړي. زه راځم ورته دا ما ته بیخي هغه که دې نه سینډ کوم، دې نه سینډ کوم. دلته په انباکس باندې ودرېږئ چې د کوم یو نه تاسو غواړئ سینډ یې کړئ. اګن ګل د هوم که هوم کې دلته ګوره څه شی ده، نیو ایمیل. په دې به کلیک کوئ. په دې چې کلیک کوم که ګوره دا دې نه اوس تاسو غواړئ کوم یو درته سینډ کړئ دغه ایمیل. زه ورته یم دغه فاروق سنیزی ګوره د مخکې تیار پکې راغلی دا ورته یم دې ته سینډ که. کاربن کاپي بل ته یم سینډ کړئ که نه، زه ورته یم نه همدا صحیح ده. سبجیکټ کې څه شی کوي، سبجیکټ کې ورته لیکم اماونټ پینډینګ، د کس لیکم. دلته ګوره که کس معلوم وي نر وي یا ښځه یې دلته به ولیکئ های ډیر سر اور میډم به ولیکئ. او که معلوم نه وي ځینې کمپنیان داسې چې د کمپنۍ ایمیل ته تاسو ایمیل کوئ، یا هلته معلوم نه دی هغه انجو یا دفتر چې هغه شاته نر ناسته یا ښځه، نو دلته به ولیکئ ډیر سر اور میډم، دا به ولیکئ. دلته ورته ولیکئ یور اماونټ is pending. Thank you. Thank you so much. ګور دا مولیکه اوس کولی شي تاسو دلته ګوره ښه په اډو پروګرام کې تاسو کولی شئ دا بیسک هغه چې دي دا کولی شي دې کې دا رقم تغییر ورکوي، اندازې غټه کوي. ګوره چې خط مختلف قسمونه تاسو سره کولی شئ، انډرلاین ورکوي، انډرلاین هم ورکوي. ګوره رقم ته دا چې دا رقم ادرازم ورته د هغې چینجومه چې دا لیکلي سټایل چې کوم لیکل سټایل ګوره تاسو خوښي هغه لیکل سټایل به ورته وټاکئ. نن زه ورته وایم دا صحیح دی، یا ورته وایم دغه ګوره دا رقم ته دا رقم ته دې ته هم تغییر ورکوئ، دا مخکې وروسته هم بولی شئ. ګوره دا رقم ته دې ته هم تغییر ورکوئ، رنګ یې ورکوئ، دا رقم ته دا ګوره تھینک یو سو مچ. دا مختلف ډیزاین تاسو په خپله خوښه بیا جوړولی شئ. اماونټ هم ګوره دا ولیکو. اوس راځم دلته چې غواړم دغه ایمیل موږ سره کوم. د ګوره دا خو دا شیان دغه ټول موږ تاسو کړي سنټر به سره کوم ته مې دا ګوره هر خواته بیا کړم دا موږ تاسو ټول په هغه کې ویلي دي، زه هغه کې وړکې کې څنګه انډرلاین کې دا ټول شیان موږ ویلي دي. ټیکسټ دا کټ کاپي دا شیان پیسه هم تاسو موږ په ورډ کې ایکسل کې پاور پوینټ ټولو کې دا هم وویلې، هېڅ اړتیا نشته ده. اوس زه راځم دلته ګوره ښه که چېرته تاسو دلته هر چېرته ودرېږئ ښه دې ځایونو کې دلته راځئ انباکس کې څه شی کې هغه ایمیلونه ستاسو سره اول نه صف دي، 100 کسانې 1000 کسانې هغه ټول دلته راځي. اوس دا چې موږ تاسو دا نوی اول سټارټ دی دا اوس پورې موږ د هغه اډرس باکس کې اوس پورې هغه ایمیلونه صف کړي نه دي، نو کولی شئ تاسو دلته هغه ایمیل راولئ، دلته ایمیل باندې کلیک کړئ، دلته اوکې کړئ، نو دلته ګوره کاربن دا یا ټو دا کوم یو ته شا کوي هغې ته ځي، بیا دا به اوکې کړئ هلته راځي. بل چې دی ګوره چک باکس ده، چک باکس کې چې دی هغه ایمیل چې که چېرته ستونزه پکې تاسو پوهېږئ دغه ایمیل غلط ده تاسو کولی شئ دې ځای څخه چک هم کوئ. بل چې دی غواړئ ته ګوره اټچ فایل کې هغه فایلونه چې ریسنټلی مخکې اوپن سوي هغه کال د تاسو نږدې نه راځي. که تاسو غواړئ چې نه زه داسې یو فایل اوپن کوم پکې سینډ کول غواړم چې هغه اوس پر ما سینډ کړی نه وي یا دغه ځایونو کې ما سره نشته ده، انوایس ده هغه تاسو کولی شئ، انوایس قرارداد د هر شی تاسو کولی شئ دې ځای څخه براوز څخه تاسو پیدا کړئ چې دغه تاسو دغه فایل چیرته ده، هغه فایل به ولټوئ چې کوم ځای کې تاسو هغه فایل پروت دي ون ډرایو کې دا ډیسکټاپ کې هر چېرته هغه فایل به را پیدا کړئ. زه ورته لیکم فرض کړئ ما هغه دا ده دی ما فایل ده انزرټ نه ګوره هغه فایل دلته راځي. ګوره تاسو انوایس پی ډي اف هر یو ګوره تاسو دلته هغه فایل راځي. دا چې ولته اوپن کړئ دلته کولی شئ اوپن هم کړئ، اپلوډ ګوره کلاوډ بیس دغه فایل تاسو غواړئ د کس ته سینډ کړئ هم، خو تاسو په خپل کمپیوټر کې هم په کلاوډ بیس چې دا ون ډرایو کې هم غواړئ صف دې کوئ. کویک پرنټ کولی شئ پرنټ هم ترې وکاږئ، ځکه چې دا کټور د هغه فایل ما سینډ کړی سینډ کوو خو د پرنټ یې هم کاږم ځان سره اکدم سیو از هم که ریموو هم کولی شئ. کټ کاپي دا شیان خو ټول هغې زده دي. ریموو کوم ورته دغه فایل ما ته بیخي سینډ کوم دا کولی شئ مثلا ریموو اټاچمنټ کلیک کې هم دا ریموو کېږي دې ځای څخه هم. بل چې دلته تاسو ته که چېرته کس ووایي چې دغه هغه چې دغه هغه خپل د هغه بزنس کارډ هم ماته راسینډ کړه. بزنس کارډ بیا موږ تاسو وروسته وایو چې دغه بزنس کارډ سره کوم د جوړیږي په دې هغه کې
اوس ګور موږ تاسو لا اوس پر بزنس کارت دی کې آوټلوک پروګرام کې جوړ کړل نه دا چې کله موږ تاسو مایکروسافټ آوټلوک کې بیا جوړ کړو بیا کولای شئ څخه دا هم سند کو زه بیا وروسته بیا موږ تاسو وایو بیا راځم دا کلوز کوم بیا راځم دلته اټچ فایل ته اټچ فایل کې دلته بیا راځم بل چې دا ګوره آوټلوک آیټم تاسو کولای شئ چې د خپل د آوټلوک د څخه هم ډیټا سند کړئ انباکس مو ایمیلونه یې کولای شئ د کس ته سند کړئ خپل سپروایزر ته وایي چې انباکس کې ایمیلونه شانې ماته هم راسره زه هم چک کوم دا رقم د ډرایو کې شي دي آیټمز کې چې شي دی هغه ټول تاسو کولای شئ ډیلیټ کوم شي ډیلیټ کړئ کلندر وسند کې کنټراکټ تاسو د کوم کسانو ایمیلونه دي تاسو کولای شئ هغه ایمیل خپل باس ته خپل سپروایزر ته هم سند کړئ دراسم د بیا کلوز کوم ته و د پدې بل چې دا دلته مونږه سیګنیچر څه شي دی څه دنده لري مونږ تاسو کو یو ایمیل یو کس یو په نوم باندې جوړو کنه هغه کولای سو مونږ تاسو چې هر وخت مونږ سیګنیچر باندې کلیک کو دم سره لیکو اړتیا نه سچ زه عکس پکې کما لینک پکې اضافه کما نوم ټلیفون شمیره ټول شیان دي کې په خپل دل درازي سیګنیچر باندې دا کلیک کړئ دلته ګوره سیګنیچر تاسو مکمل هغه خلاصيږي دلته مونږ تاسو کولای شو چې مختلف سیګنیچر جوړ کو د اډمین لپاره همدا رقم د اچ آر ډپارټمنټ لپاره همدا رقم د فاینانس لپاره سی فو لپاره مختلف هغه جوړولای سو مونږ تاسو چې به هر یو هغه باندې اډمین کلیک کو نو خپل هغه کس ته دغه مکمل معلومات زی زه راځم دلته نیو باندې کلیک کوم نیو ور ټایم زه دلته سی فو باندې سی فو لپاره یو آی ډی ماته جوړه کا د می چې اوکې کو سی فو په نوم راغاس کول اچ آر بل نیو کلیک اچ آر لپاره هم جوړولای سي بیا راځم دلته لاندې راښکته کېږم دلته ورته وایم چې نوم څه شی نوم ورته لیکم محمد فاروق ثانیګزی ښه انټر دا چې دا څه شي دنده لري جواب لیکم سی فو ده عکس همدغه معلومات بیا ځي ښه سی فو شو تلیفون دغه لري کنه ورته هم تلیفون دا نمبر دغه د فون نمبر چې دا 0 یا 92 د پدې شو بل چې دا ټیلیګرام واتس اپ هر چې سکایپ هر څه غیل د بورډ لیکي ټیلیګرام هم فرض کې مې یو نمبر ولیکو یم دغه شمیره د لیکو د پمنې باندې ما ټیلیګرام هم دی هغه سیفو دا پکې راشو راغلل کنه اوس تاسو کولای شئ دغه ته د رنګ بندي ډیزاین د فونټ سټایل هر څه ورته چینج کړئ زه راځم ګوره ښه نور تغیرات هم پکې راوستی سئ زه ورته وایم د دې دا د ډیزاین چې دا رقم ته لیکل دي ګوره راسي دلته ګوره بولډ هم سي کنه د پاسنې ورته وایم دا ورته نوم چې دا د بولډ سي دغه ټلیفون شمیره چې دا دغه دا دې ورته وایم اټالیک سي انډرلاین دي سي کنه رنګ ورکې کنه زه ورته دغه رنګ هم ورته دغه رنګ ورکا دغه ټیلیګرام هغه چې دا دې ته ورته وایم دا رنګ ورکا ګوره مختلف ډیزاین کې خپل جوړاوی سي دا ورته سنټر تکې چیرته کړی هغه دې ته راکته تاسو هم ورکو زه هم تاسو ویلي بزنس کارت دلته لري کنه که بزنس کارت لري تاسو کولای شئ بزنس کارت هم پکې اضافه کړئ زه راځم دلته لاندې کلیک کوم ورته وایم دلته عکس هم پکې ماته را اضافه کړه عکس ور ډیسکټاپ باندې کلیک کې فوټو ته راځم انزرټ کې دلته ورته وایم چې ماته دغه خپل هغه لوګو چې دا ورته انزرټ کړ دی ماته هغه کړه دا ګور دا رقم د پکې راځي کولای شئ غسه تاسو وړاکې هم کوي ګور دا رقم دا کولای شئ تاسو وړاکې دا پورته نه خېچي دا نه کولای شئ وړاکې هم کوي همدارنګه تاسو کولای شئ دلته د خپل د دفتر ادرس هم په اتومات ډول چې ایمیل کوي د دفتر ادرس هم هلته لاړ شي دا ما کړل الله کولای شئ سیو هم کوي تاسو دا کلوز او هغه به رینیم چې دا بیا رینیم کې هم دا کنه ډیلیټ کوي هم ورته اوکې کا اوس ګور دا اولنی هغه کې ګور ناراضي اوس راځم دلته سیګنیچر ته چرله ګور سی 4 هغه سی 4 چر کلیک هم ګور اتومات څه شي ګور آی سی 4 ټول هغه ګور راوستل دا ګور هغه کارت چې موږ پکې اضافه کړو هغه هم راغی دې هم تاسو ولته وړه کې کولای شئ غټه کولای شئ ډیر غټي دا رقم د تاسو کولای شئ سیټ اپ ورته برابر کړئ اوس ګور دا ایمیل څو کنه جوړ څه سیګنیچر هم راغی کنه زه ورته ګور ورته سند کا سند شو تاسو بل د انباکس کې دلته چې دا آوټ باکس کې ور اتومات دلته ایمیل راځي ګور یو دا نه ګور سند شوی دا همدارنګه تاسو کولای شئ بل ایمیل وکړئ
بل ایمیل ته راځم، دلته بیا نوی ایمیل باندې کلیک کوم، دلته ورته وایم بیا شاته ایمیل کا، بیا ورته وایم دغه فاروق ته هغه ته ایمیل کا سو لاسو دا شی ده. ګوره اتومات څه شی سو ګوره هغه ګوره خپله ګوره سیګنیچر خپله پکې اډ ده ګوره دا رقم ده. ګوره تاسو ګوره ښکاري سیګنیچر. بیا دلته بل شی لیکي، هر شی لیکي ورته لیکي مثلا پی آر، دا پی آر ده. دا رقم مختلف شیان پکې تاسو لیکلی سئ. سیګنیچر چې راغلی ګوره ښه دلته که چې تاسو نور سیګنیچر جوړ کړي دي C4 لپاره د HR لپاره تاسو کولی شئ دلته ټول دلته اډ کړئ. دلته ورته دلته ګوره HR لپاره یې که نه دلته سیګنیچر ته کلیک کړئ، د نیو باندې کلیک کړئ، دلته د HR به ولیکئ، اډمین لپاره به ولیکئ، نو د مکمل تشریح شیان به ولیکئ. دلته درځم دا بېرته کلوز کومه. دا رقم تاسو کولی شئ نو اډ کړئ. نو څنګه تاسو بیا د HR وي د HR اړونده HR چاته ایمیل کوي که تاسو HR دا کس ته ایمیل وکړه، نو دلته HR باندې کلیک کړئ، د HR مکمل مشخصات نمبر شیان راځي، ادرس دفتر راځي، هغه کس کولی شي هغه بیا هغه تا سره اړیکه نه نیسي، ډایرکټ HR ته زنګ وکړي، ټیلیګرام یې دا رقم د معلومات یې هغه کس ته ورځي ایمیل والا ده. بل چې دی کې ګوره فالو اپ. فالو اپ چې دا دی کې څه شی کوي، دی کې موږ سره فالو کوي. ما ته د ګوره میسج کوي که نه، ما ته وایي چې دغه څومره وخت کې موږ دغه فالو کړو. ګوره دلته ښه تاسو کولی شئ دا ښه دا رقم د غټ وړوکی ګوره مخکې مو هم درته ویلې که هغه وړ سر کې اډجسټ نه کړي بیا دلته بیا اډجسټ کوئ، او کوم څه غټ پرېږدي غټ بیا هم پرېږدئ. دا هم چې دلته وکړو دلته بیا دې څخه هم تاسو کولی شئ چې دغه خپل ایمیل چینج کړئ. اوټلوک د ګوره فاروق ثاني شل ده، فاروق او هغه د اوټلوک ده، کوم یو تاسو کوئ د دې څخه هم تاسو کولی شئ بېرته هم ایمیل چینج کړئ. دلته تاسو کلیک غلط کړي دې څخه هم تاسو کولی شئ د بېرته جوړ کړئ. دلته هم او دې څخه دې نه سیند کوم. بل چې دا ګوره ښه دلته فالو اپ چې ګوره ښه دلته هغه میسج دې کس ته لیکو چې هغه کس ته دې میسج سوره دی سبا ته دې کس بیا ریمایډر سي که نه لیکل کېږي، خو نه ورته سبا ته سي دغه هفته کې ورته ریمایند سي، بل راتلونکې هفته کې بیا ورته کس ته ریمایند سي چې دغه کس میسج رالیږلی دا دغه پرچیز ریکویسټ ده یا پیمنټ ده، دا تاسو بیا چک کوئ. ګوره ښه راځم دلته ګوره this week چې دا ګوره after this message is sent you will be flagged with the following information. ګوره دغه یغه کېږي. زه ورته وایم چې نه تاسې هم دې نه کېږي، ورته وایم ګوره بل هفته کې ورته ریمایند سي یا ما ته ریمایند کېږي. ښه راځم بل ده چې ګوره کسټم ده یا ریمایندر ده، دلته کولی شئ دې باندې کلیک کوئ. کسټم ده، کسټم چې دا ګوره فالو اپ ما ته د ګوره څه شي په ورځ ما ته دا ریمایند سي. دلته ګوره ځان ته خپل هغه ورځ ټاکمه چې ما ته د 20 ورځې وروسته یا 15 ورځې وروسته ریمایند سي که دا کس هغه پرچیز ریکویسټ کتلی ده که نه، یا دغه پیمنټ یې کتلی ده که نه، ما ته د کس ریپلی راته وکړه که نه. دلته ځان ته ورته تاریخ ټاکم، ورته هم 22 تاریخ باندې ګوره چې ورځ راځي دغه میاشت کې ګوره سټارټ ډیټ، او بیا څو ورځې وروسته دې بیا ما ته هغه سي. زه ورته وایم په 26 ورځ په تاریخ باندې بیا ما ته ریمایند سي. ګوره ریمایند څو بجې دې ما ته ریمایند سي، ګوره په دغه بجې خو ده، خو ما ته څو بجې ما ته ریمایند سي دغه ټایم هم مشخص کوم، دومره وخت کې ما ته دغه میسج هغه سي. ایمیل چې زه مې کله وشي که نه ایمیل وروسته ما ته دې هغه سي. ګوره ښه دا بل چې دا ګوره ښه دا فلاګ فار می ده، او دا د فلیګ فار ریسیپینټ. هغه کس ته دې هم ګوره هغه سي فالو سي، هغه د چی په ورځ فالو سي، دغه ورځ هغه ورته ټاکي. ګوره ریمایندر ریپلی ده، هغه ما ته بیا ریپلی وکړي ریمایندر ورته ما چی په ورځ باندې هغه ته هم تاریخ ورته ټاکلی سي چې هغه کس چې دغه میسج یې موږ د ایمیل ورته کړی ده هغه دې موږ ته ریپلی وکړي. هلته ورته وخت ټاکي 400 ورځ دا ورته وټاکه 13 باندې 13 باندې 100 بجې ورته ریپلی 100 بجې خو وختي ده ګوره ناوختي رخصتي کېږي، کولی شئ هغه ټایم یې هم تاسو دلته چینج کړئ. ګوره کولی شئ هغه ټایم هم ورته چینج کړئ. دا رقم ته ورته 3 بجې دي سي، 3 بجې خو هغه ده ګوره ټایم دې نه ورته ټاکئ تاسو 3 بجې 100 بجې 400 بجې تاسو ورته ټایم ټاکئ، دلته ورته ټایم وټاکئ ورته 8 بجې. اوس هم چې دفتر ته راسي هغه کس ته بیا په دغه نیټه باندې او په دومره بجو باندې هغه کس ته هم هغه سي. دلته چې راکړه دلته ورته بېرته نور هغه ولیکئ، دا ټول مشخصات به ولیکئ او دا بیا سینډ کړئ. و د سینډ نه مخکې ښه دلته ګوره های پرفارمنس دلته امپورټنټ وبخئ، دلته های امپورټنس څه معنی دغه ایمیل ورته دغه بټن ګوره هم زه هم پرې کلیک کوم. لکه چې ما کلیک نو هغه کس ته های ایمیل ورځي چې دغه های امپورټنس ده، دا ډېر زیات ده، لو امپورټنس ده، نو هغه کس ته لو امپورټنس ورځي ورته های امپورټنس. های امپورټنس باندې کلیک هغې نه وروسته دا ګوره دغه نښه هم بیا راغله ورته لو امپورټنس
نو بیا داسې شي کې د هغې ختمیږي وره. نو دا رقم دا نښه هم ورسره راځي. نو ته ورته دا رقم د سینډ که د کس ته سینډ کوې، بل هغه راکاږي، بل هغه بل کس ته هم ماته د همدا کاپي ماته د بل هم رسېږي، دلته بل کاپي بل ملګري د خپل سوپروایزر کاپي هم تاسو کولی شئ دلته ایمیل راولئ. سینډ کلیک کړه نو دا سینډ کېږي. نو په دغه طریقه تاسو کولی شئ چې خپل ایمیل نورو کسانو ته تاسو سینډ کړئ. نو دا ګرانو زده کوونکو د موږ د تاسو نن ورځې درس په دې هیله چې ډېر څه څخه یو شی مې زده کړی وي او دې پریکټس وکړئ، ځکه چې دا ډېر زیات ګټور پروګرام ده. ځکه تاسو هر دفتر ته ځئ، هر فیلډ کې تاسو حتما د ایمیل شیانو سره مخ کېږئ. تر اوسه پورې که چېرې تاسو زموږ یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کړی نه، سبسکرایب یې کړئ، ویډیو ځان سره لایک یې کړئ، شیر کړئ نورو کسانو سره، تر څو نور کسان هم له داسې ویډیو څخه ګټه واخلي. باقي په لوی الله پاک سپارم، هر چېرته چې اوسئ ښاد آباد اوسئ، ښه وخت ولرئ.